او خصوصا موږ سره چې کوم مشران نشي د هغوی دپاره ډېر اهم باب دی. باب من بلغ 60 سنه فقد اعذر الله اليه في العمر. باب په بیان د دې کې چې کوم سړی 60 کالو ته ورسېدو نو الله له هر قسمه عذر ختم کو. لقوله تعالى وينادى الله شكل جهنم ينشغي وي كانوا يلا من روبس سورة فاتر كيدي يلا من لك ساتل روبس الله وتوي أولم نعمركم أي نودر كريما تاسو تومرنا ما يتذكر فيه من تذكر كنسيهت جا قبل ولي نو قبول کړی به وې په دغه عمر کې. وجاءکم النذیر او درغلی و په تاسو پسې یره درکوونکې. واضح ده یعنی پیغمبر قرآن ده. خو بعض علماو پکې ناشنا خبره ذکر کړې ده وجاءکم النذیر او درغلی و تاسو له یره درکوونکې وي. دا د ویښته سپینېده دي الله ورته ګوره نو نور مسه کړی قرآن و حدیث و علماء و بیانونه و شپېته کاله عمر و ویښته دې پکې سپین شو ته اوس ما ته ویز دنیا ته واپس کېږم دا خو نه کېږي. بیا حدیث راوړی د ابو هریره رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی اعذر الله الى امرئ اخر اجله حتى بلغه 60 سنه. الله د اغ انسان طول عذرونه ختم کړی دي حجتونه ختم کړی دي الله په خپل حجت قائم کړی دی چې شپېته کاله عمر ول ورکړی دی خدې به څه وي در قیامت پورس څه به ووایي چې زه خو هم چې دی خوله م نشي وازولی شپېته کاله عمر او یو سړی به کې الله ته واپس نه شو نو دی به څه وایي الله ته خو ناشنا خو بله دی که نه هغه دا ده حدیث ابو هریره رضی الله عنه په دې پسې چې دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی لا یزال قلب الكبیر شابا فی اثنتین دا مشر زوڑا گور زوان دیر دو خبرو ببارک نور بڑا دی ختم دی خود دو ببارک اسے دی زوان دی فی حب الدنیا و طول الامل دنیا سر محبت او اقدار مانونا دا خود دا پزرک وسم پزوانی کی دی دین بعد ده حدیث خوازه ده انس بن مالک رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی یکبر ابن آدم و یکبر معه اثنان ده آدم بچے لویگی و دوشین وصر لویگی ده آدم بچے لویگی دوشین وصر لویگی حب المال و طول العمر ده مال سر محبت او اگد جون غواری ده وصر دیریگی خسومره چې کته راځي د دې سره ګوره محبت کمی. ما مخکې پیر دوه تاسو ته مثال ذکر کړی لکه شروع د ماشوم نه وکړه ماشوم د روپۍ سره لګي پېژني مونه چې څه دي خو بیا چې لږ پې لږ دي سي هسې ول ورکړي لږ عمر زیات شي بیا وشلې ګزارې کړي اکثر ما له روپۍ راکړي زه په لوبې کوم وایي نه پوهېږي محبت ورسره نه شي او د مرګ راغی مرګ نه شي هغه پېژني نه چې مرګ څه ته وایي ژوند څه ته وایي بیرورو لگ پی دمر پوشی چی بودی بانی ٹاپیو چنگم کی نو بی دمر ساتی چی دغ دکان تے ورا سی نور وسر نلگی که دکان مکانی خواه که نو کنا نو دغ پیسی تالا واپس در که ویداو والا زی پیسو کن بی چی لگ دیسی لویش دیسی لوب موبو تے خیال شی بی دیسی زوانی تے ورا سی اگ دیسی زوانانو دا لوبی چی کمی او دا کپڑی خیستا خیستا او دیکی والا کی بی ام دیر محبت وسر نگی بیسی لگ خدی ازوانانو چی یعنی دمر محبتی دا مال سر نی سمجھ دی سپینگیری خو چی سمر دیری گی چی وادو کی بخیل شو چی زوی وشی اولنی یا لوری وشی خب بخیل شو بیچی نور بچی خب بخیل شو او بیا رو رو بیا رو رو بیا روپی دن جدا کول لکا جسم نجولا وقت تکڑ جدا که پچانا باندی دوم رو سر محبتی جو بچی سپینگیری شی خیرم کرے گی نا سپینگیری چی کل گاڑی تر اوخی جو آگا ڈریورو تی بابا کرائی را کوا نو دا پنزوسو تیلو نا خود پیسی رو بیسی پائی کو تم مینت و زاریو کی مڑا مشرانو سا قدر مدر تاسو کی نشتی او کلوی پیسی دیری دا او کلوی ظلم شروع کرے کلو سا آخر کیا مجبور کیا خود تیزا بابا کجے گزا
دی بیا پونه کی دی وګ ګرسی دومره محبت دی ما سره په سوري ورنه نه بس خا جونم د قشاند او ځوان سړی ته ته وای ځوان سړی ګور سنگ دا کم چی دی سي د دین طرف ته مایل نه دی دا و خبره کو دا څنګه لوبي کوي پرې ګاړو کې او پرې سکوټرو کې او خطرناک خطرناک چلونه کوي کم چې دینداری دغه سیرت رواله د عبادتونو د جهادونو سرونه خپرل وزولی دي په دې ځواني کې چې سر دی خپل عمر دومره دغه نه که څوک ته ویم چې مړ به شي مړ به شي چلو شو مړ به شو ولې مړ کې څه چې به خو نه ده پرېږده مرګ دې راشي نه یېرېږي د مرګ نه خو چې کله ښځه وشي بیا لږ ویېرېږي دا غریبه تور سری به چا ته بیا پاتې کېږي د تور سری غم روالي د تور سری نه بعد چې یو بچی وشي یو بیا ښه بوزدلی شي دا بچی دا به څه کو دا به څه کېږي بیا بل بچی بیا نور بچی بیا داسې دا بچی وشي چې کله دا بچی ډېرېږي د ده د ژوند سره محبت هغه ډېرېږي نو بیا چې کله بوډای شي او تو ته چې ته ووایې وای سپینګیریا نه ځان لري جا ښه وکته بیا دې ته به سپینګیری هم نه وای ماما کې دې ورته ووایې کاکا دې ورته ووایې دا بس به څه غوسه کېږي کاکا به وایي ستا هغه پلاری او ماما به ستا هغه پلاری ما خو دا ږیره چې دا خو دې د مسافرو سپینه کړې ده او کله وایي سختو سپینه کړې ده او کله وایي د نور د تب چې دی نو خرابه کړې ده خو دا ټکې په ډېر بد لګېږي سپینګیري او ځوان سړي ته ووایه مړه بوډا شوی ده هغه هېڅ پروا نه کوي ځوان سړي به څه پروا وي هېڅ پروا نشته خو بوډا ته چېرې بوډا ووي نو بیا دې ځان له څه وکتو ځان له دې جا ښه وکتو اکثر دا بوډاګان د یو بل په غدر خو پوهېږي که نه یو بل خو پېژني که نه یو بل ته چې آواز کوي نو الک وایي یو بل ته اکثر الکه الکه او د عمر به اتیا کاله وي د پاسېدو به نه وي او دا بوډا بوډۍ کور کې دننه الکه او جنۍ یو بل ته وایي او بوډا چې ورته آواز کوي جرې هغه ورته الکه او دواړه ښه چمي خو دا دوی هغه بس هغه د غیر ټینګ کړی دی چې بس د دغه پوره کوو د خپل هغه کوم ما تاسو کې دنیا ارمانونه دي امیدونه دي او کر خر رسول سلام سوي وي بهر ته ا بهر ته وچی ته د دې غریبانو ارمانونه امیدونه دي او خو مو ته باندې مرضی کې چې ته الله دغه وخت بور جون لیکره حق منځ کې تلار شي الله سبحانه وتعالى دې زمنګ محبت ټول د اخرت سره پیدا کی او الله سبحانه وتعالى دې من طول له وګدو عمرونه راکی خو هغه عمرونه چې هغه د الله د دین د پر استعمالي